دردرمی ډلې ډلې پښتانه د هر دره دردرمی ډلې ډلې پښتانه د هر دره خیبر زوروره خیبر په پښتنه سیمه باندې یو ډېر مرکزي حیثیت لري او په تاریخي توګه هم وګورو نو خیبر د پښتنو ډېرو مهمو واقعاتو له په خپله سینه او په خپله خاوره باندې ځای ورکړی دی. دغسې یو ځل بیا د خیبر میدان د پښتنو ډېرو درنو درنو شملو ته هرکلی وایي. د اکتوبر یولسمه نیټه ده او د خیبر په میدان باندې د ټولو پښتنو یو ځای کیدل ګورو چې مخې ته څه کیږي. د پاکستان په تاریخ کې پښتانه ډېر د غم او درد نه ډک یو باب لري. که د بابړې د صحنې نه راواخلو نو د یولسم اکتوبر د خیبر په میدان باندې د پښتنو یو ځای کیدل هر ځل پښتنو یو پرامن کوشش کړی دی او پرامن غونډې کړي دي خو همیشه دپاره د پښتنو په دغه پرامن غونډو باندې بارو تورېدلي دي. خو پښتانه دا امید ساتي چې د دېو دغه قربانۍ به یو ځل رنګ راوړي. پاکستان د دوهمي نظریې لاندې تحلیل کې راغلی او دغه خلکو دا دعوه لرله چې په دې کې څومره قومونه هم اباد دي دا صرف د لا اله الا الله په مضبوطه رشته باندې د یو بل سره منسلک دي. خو په 1971 کې چې کله بنګله دېش والا ته خپل حقونه نه میلاوېدل او هغوی د خپلې ازادۍ اعلان وکړو نو د هغې نه بعد دغه نظریه برای نام پاتې شوه. په پاکستان کې ډېر قومونه اوسېږي نو د دې نه بعد د دغه ډېرو قومونو په یو ځای باندې په پرامن طریقه باندې اوسېدل دا صرف د یو مضبوط عین او د مضبوط قانون تحت ممکن دي. خو پاکستان د داسې قوتونو ډایرکټ یا انډایرکټ په کنټرول کې دی چې هغوی همیشه دپاره دغه عین او دغه قانون د خپو لاندې کړی دی. همیشه دپاره دوی د خلکو منتخب حکومتونه کور ته لېږلي دي. دغسې په عین کې د خپلې خوښې ترمیمونه کړي دي او لا لګیا دي او نور هم کوي. نو د دې وجې نه ډېر قومونه د محرومتیا شکار شوي دي او د هغو په زړونو کې نفرتونه جوړ شوي دي چې په هغه کې د ټولو نه زیات چې کومه قوم متاثره شوی دی او د هغو اکسپلایټیشن شوی دی هغه پښتون قوم دی چې هر ځل دیو ډېره زیاته ماته خوړلې ده. د دې باوجود چې پښتون قوم د عدم تشدد په فلسفه باندې یقین ساتي او په دې باندې روان دی خو ریاست ته د دې باوجود دیو ته بشري او د دیو بنیادي حقونه هم ورنه کړل. د دهشتګردۍ په نوم باندې د دیو د بلها خلکو وینې وبیولې د دیو کورونه یې ړنګ کړه د دیو د زنانو عزتونه یې تار تار کړل دغسې د دیو وسایل یې لوټ کړل. د دې باوجود چې دیو خپل عیني حقوقو دپاره اواز چتوي نو دوی د هر طرفه زورېږي. موجوده حکومت هم چې کله پښتنو د خیبر په میدان باندې د خپل ثقافتي جرګې او غونډې انعقاد وکړو نو په دې باندې مختلف قسمه پرشرز او زورنې ورکړې. د دیو خلاف یې کریک ډاون وکړو د دیو مشران کشران یې ونیول. د دې نه بعد یې په پي ټي ایم باندې پابندي ولګوله. په دغه میدان کې چې پښتنو د خپلې جرګې لپاره کومه فیسیلیټیز او ارینجمنټ کړی وو هغو باندې مختلف بریدونه هم وکړل. مختلفو وزارتونو د طرف نه د پښتنو مطابق مختلفې نوټیفیکیشنې هم جاري شوې. په دغه غونډه او جرګه کې موجود ډېر کسان زخمیان هم کړل او شهیدان یې هم کړل. د دې نه بعد چې کله حکومت ته پته ولګېده چې پښتانه ډېر باخبره ډېر باشعوره دي او دا ځل ډېر متحد هم دي او د څه قسمه سیاسي اختلافاتو باوجود په دغه جرګه کې دیو ډېر متحد دي او د دې په حق کې دي نو د دې ټولو خبرو نه بعد چې د دیو سره کله ټولې لارې بندې شوې نو دیو راله او دغه پښتنو او د دې پښتنو د مشرانو او چارواکو ته یې د مذاکراتو افر وکړو او د دیو سره د مذاکراتو میز ته راله. نو چې کله یو قوم دومره وزورلی شي او د هغو سره دومره زیات ظلم او بربریت وکړی شي نو څنګه به یو قوم دومره په اخلاص سره مذاکراتو ته آماده شي او مذاکراتو ته به کیږي. په کار خو دا وه چې حکومت د پښتنو څومره حقوق دي د پښتني سیمې څومره مسایل دي دا یې بغیر د هغو د غوښتنې او بغیر د هغو د ډیمانډ نه حل کړی دی.
اوس کله چې اوبه د ورختېرې دي نو حکومت لا پکار ده چې د ملک نورې څومره هم مسلې دي د هغو نه قلار شي او د ټولو نه مخکې د پښتنو څومره ډیمانډز دي څومره مسایل دي په هغو باندې توجه ورکړي او هغه حل کړي. نه صرف دا بلکې د دې سره سره پښتنو ته د پاکستان د نورو شهریانو برابر حیثیت ورکړی شي او د دغو برابر حقوقو له په دې کې د پاکستان ترقی هم ده او په دې کې د پاکستان خوشحالي هم ده.